فرمایل وی رب العالمین وی چې د قیامت په ورځ به د دریو کسانو د طرف نه زه په خپله جګړه کوم. درې کسان داسې دي چې د هغې سره به جګړه زه کوم. زه یو هغه کس چې زما نوم چاته یاد کړي او زما په نوم باندې چا سره عهد وکړي او لوز وکړي او بیا دا عهد مات کړي، زه به ده سره خپله باندې جګړه کوم. جګړه نو تاسو لیدین دي نن سبا معمولی خبره، زما د خدای ووایو، زما د الله ووایو، قسمونه د الله نومونه او الله پکې ګواه دی چې دا کار به داسې داسې کومه، سبا به مې دې ټیم له پیسې حاضري کړي. څومره قسمونه د الله په نوم واغستی شي، بس چې دې ځای نه اپله شو خبره ختمه. نو الله وایي چې زما په نوم یې چا سره عهد وکړو، زما نوم دې چاته واغس او عاد عذر قبول کو، ټیک ده، تا د الله نوم واغس، سبا یې راکه او سبا په دغه ټیم د دعا عهد پوره نه کو، قیامت کې رب العالمین فرمایي زه به ورسره خپله جګړه کو. دویم هغه کس چې هغه آزاد بنده خرڅ کړي او هغه قیمت خوري. یاد ساتئ په شریعت کې د آزاد بنده خرڅول دا نشته. ګورئ دا مونږ چې څومره یو دا غلامان نه دي، دا ټول آزاد بندیان دي. حر ورته وایي، حر. آزاد بنده په چا خرڅول او د هغې پیسې اخیستل او هغه خوړل، رب العالمین فرمایي دې بنده سره به زه په خپله باندې جګړه کوم په ورځ د قیامت. دې باندې څوک پروا کوي خرڅوي که نه خرڅوي؟ لور چې ورکي پیسې والي پې واکه نه لي پې پیسو باندې ورسره خبره وکړي 8 لکه او 10 لکه باندې. لور څومره خوږه رشته وه، لاړه خبره ختمه. پیسې تې والي او خرڅوي کې پې خبره ختمه. آزاد بنده خرڅول او هغه پیسې خوړل، رب العالمین فرمایي زه به ورسره قیامت کې جګړه کوم د دې بنده سره. دا څومره خوږه رشته دا ختمه کړي. 8 لکه روپۍ باندې لور خرڅه کړي، خبره ختمه. یو خو مهري، مهر والیه خو صحیح ده. مثال عام طور پر دلته د 2 تولې 3 تولې 15 تولې مهري، بعضې علاقو کې مهر پیسې وي، لا کی 2 لکه روپۍ مهر مقرر کی. نو مهر کم تا مقرر کنا خو د لور حق دی، ستا خو نه دی. مهر خو به هغې له ورکوې، ته خو به یې نه هلې، دا خو ستا نه دی. نو آزاد بنده خرڅول او هغه قیمت خوړل دا ډیره لویه ګناه ده. دا د شریعت خلاف دی، دا ناجایز دی د آزاد بنده خرڅول او هغه قیمت بیا خوړل. دریم احادیث مبارکو کې راځي هر هغه کس چې هغه د بنده نه مزدوري پوره واخلي، کس وله مزدوري پوره وکړي او دې ورله بیا قیمت نه ورکړي، پیسې نه ورکړي. لږ خلک ته دیاړي مارو نه پیسې نیولې، ورشه ته دیاړي مار غریب پسې د ورځې 10 پیریزي، دا زما د مزدورۍ پیسې. نو چې مزدور وله مزدوري وکړله او دته نه دی وله اوس پیسې نه ورکوي، پیسې تې نیولې دي، رب العالمین فرمایي د دقې کس سره به د قیامت په ورځ زه په خپله باندې جګړه کوم چې تا ولې د مزدور حق نیولی و، هغه مزدوري پوره کړې وه او تا تې نه حق نیولی و نه دی ورکړه. ته ورشه نن دې مزدورانو نه تپوس وکړه، حدیث مبارک کې راځي اعطوا الاجیر اجره، مزدور ته مزدوري ورکوئ مخکې د دې نه چې د هغه لا خوله په وجود نه وچه شي. خولی په وجود پرتی اقه ټیم کې باندې مزدور له خپله مزدوري ورکوه. نه دا ټول غیر رسمي د شریعت خلاف خبرې، دا به ټولې حل شي چې کله اسلامي قانون او د قرآن قانون ناپیش، دا ټول مسایل به دې سره حل شي. نو